بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو درنو ګډونوالو ته، ډېرو درنو مشرانو استادانو ته، همزولو کشرانو ټولو ته سلامونه او هیله ده چې ټول روغ جوړ اوسئ. ډېر خوشحاله یم چې دغه پروګرام کې ګډونوال یم. ښه به نه وه نن په یو شي د تخنیکي همکارانو د ګیلمن شومه زموږ دغومره په لویه ناسته کې مګر دا سندره وانه اورېده چې اخ جانان دی وطن په ما ګران دی وطن زه مجنون دا لیلا خوږ له ځان دی وطن. یا به دغه راز د جاوید امرخیل د خولې ډېرې نورې ملي ترانې دي چې هغه مو نن په دغه مجلس کې اورېدلی وی نو لا ډېر خوند به یې کړی وی. خو په هر حال زه به د جاوید امرخیل د خولې یو کلام دوه درې کلامونه شریکوم خو یو پکې دا دی او که تاسې ټول راسره ویلی شو نو دا به لا ډېر خوند وکړي. تور کمیستی د بخمل کمر بندی د تلا تور کمیستی د بخمل کمر بندی د تلا وغازی امان الله وغازی امان الله شغازی امان الله وغازی امان الله شغازی امان الله وغازی امان الله تور کمیستی د بخمل کمر بندی د تلا وغازی امان الله شغازی امان الله وغازی امان الله شغازی امان الله وغازی امان الله شغازی امان الله. نقشه کی کور د افغان جوړ شو وغازی امان الله شغازی امان الله. یو بدرګه نقشه کی کور د افغان جوړ شو وغازی امان الله شغازی امان الله. سلکل پستی په دعا کې یادونه شغازی امان الله وغازی امان الله. تور کمیستی د بخمل کمر بندی د تلا وغازی امان الله شغازی امان الله وغازی امان الله. د تورش رنگ دی لکه تندر وغازی امان الله شغازی امان الله. وقت تورش رنگ دی لکه تندر وغازی امان الله شغازی امان الله. پانګریز پرېوتل په تېښته بېرته ځینه وغازی امان الله شغازی امان الله. تور کمیستی د بخمل کمر بندی د تلا وغازی امان الله شغازی امان الله وغازی امان الله. د خپلواکۍ د اسمان مرې وغازی امان الله شغازی امان الله. د خپلواکۍ د اسمان مرې وغازی امان الله شغازی امان الله. په ترړه د افغانانو وګړونه وغازی امان الله شغازی امان الله. تور کمیستی د بخمل کمر بندی د تلا تور کمیستی د بخمل کمر بندی د تلا وغازی امان الله شغازی امان الله وغازی امان الله وغازی امان الله شغازی امان الله شغازی امان الله. چاچا زما مرورو بچیانو لږ غلي شئ. د
ډېر لرې لرې ځایونو نه بچیان مې راغلي تاسو د ازادۍ ورځ نمانځئ تاسو ته د مبارک یي خو هغه چې مرور دي درنه لږ زیا ورکوئ چې پخلا شي بچیانو که کوم مرور ورور تاسو ته نه در نږدې کېږي تاسو ور نږدې شئ په غېږ کې یې ونیسئ ځکه یوازینۍ لار همدا پاتې ده چې که سره یو نه شو نو ورکېږو بچیانو غوږ یې بچیانو اورئ راځئ چې د ازادۍ په خاطر د خپل تاریخ په زرینو کرښو باندې هم ځانونه پوهیږو بغیر د هغې د ازادۍ په څه شي باندې موږ ویاړو د اوچت شمشاد په څوکو د اوچت شمشاد په څوکو د غیرت خیبر سینه کې د اسمان پامیر په مټو د کوږک هره کوڅه کې د واورین هندکو په نوکو د تکای کړي کوګل کې د کڅي په تیږو پرخو د تیرا سرخي برجل کې د سپین غره په دنګه غاړه د تاجمیر په هسکو تړو د بابا سپینه داړه د پولاد په سختو دړو د دلکش چترال په زړه کې د تیمور په هیرو شپو کې د سرکش سالنګ جوغه کې د تورغره ورکو درو کې د دې تړو په کګلیچ کې د دې لوړو په هر پیچ کې ما خخ کړي داستانونه ما جوړ کړي تاریخونه نڅوي دا الهامونه هر شکن مو بت شکن دی د مغرور د ککریو هر لویشت مو یادګاري دی د زورورو د ډغرو دا د ننګ اسماني تړې دا د جنګ توپاني لړې دا د پرخو کږلېچونه د دخنو د مرګ جړې دا زما د بچو کور دی دا زما د بچو کور دی دا زما د بابا کور دی دا مې وینه دا مې مینه دا مې تن دا مې وطن دی دا د لوی پښتون بدن دی د بختي د اسمان څوکې د پتویس د غیرت لیکې د زرتوش د زړه آهونه د سوما د سینې څړیکې د سپین پوښو کاروانونه د سپین پوښو کاروانونه د سرخ پوښو سیلاونه د سوري د جهاد نښې د میرویس د ننګ زخمونه د اکبر د خنجر ژبه د ایوب د تورې تندر د ملالې وروستۍ کړیکه د مرګي وغېږ ته منډې د ایمل د ژوند سندره د دریا د مرګ یادونه د اجمل د غیرت چغې د بابا د زړه تارونه زما د شعر په څپو کې زما د آه په نڅېدو کې سروي د ننګ سازونه سازوي د جنګ شعرونه پاروي دا آهنګونه د افسوسه تر اندوسه له افسوسه تر
اوسه دا چې نه راټولېږو د یو بل نه ګیلمن یو یو بل ته معافه نه ده کړې یو بل مو په غېږ کې نه دي نیولي او همیشه هم قضاوت دا و چې هغه ملامت دی نه غېږه خلاصه کوي له اکسوسه تر اندوسه په یو رګ کې یوه وینه د درانه پښتون جسد دی په هر هټ کې مینه مینه دا د سرو وینو ډولۍ ده د خوني عقاب ځالۍ ده هر ګناه یې شعر پسنده هره پېغله جنګیالۍ ده وطن دی دا د لوی پښتون بدن دی د بدمست هلمند موجونه نیازی صاحب د بدمست هلمند موجونه د سیستان تیر پرتمونه د اټک د اسمان لړې د احمد د آس ګردونه د عمود څپان د څنډې د شپنیو سیلاونه د کوکچې سیلابي غاړې د اوښبو کاروانونه د ارغن شینکۍ لوخړه د سکندر ستړي آهونه د هري توپاني مټې د تیمور مات اندامونه د کابل آسماني څاڅکي د فرنګ د مرګ خوبونه د کومل پولادي کاڼي د اورنګ اوبه مغزونه د زمان توپاني سیند کې د پښتو په اباسین کې پاڅوي ځوان توپانونه زیږوي نوي موجونه مستوي دا سیلابونه هر تحریک مو مستي ساز دی هر یو نیز مو ست شکن دی هر یو نیز مو ست شکن دی د سرو وینو آبستن دی پاڅئ پاڅئ زئ یو کیږو پاڅئ پاڅئ زئ یو کیږو درومئ درومئ روانیږو د لوی کور بنیادي څلو ویرانیو کې درېږو دا زما د بچو کور دی دا زما د بابا کور دی دا مو مینه دا مو وینه دا مو تن دا مو وطن دی دا د لوی پښتون وطن دی خپلواکۍ د بیرته ترلاسه کولو 115مې کلیزې مبارکي تاسو ټولو هیوادوالو ته وایم. مخکې له دې نه چې زه شعر وایم زه د شهید ګیلمن د روح د آرامولو لپاره یوه چیغه کوم او زه هیله لرم چې دغه چیغه تاسې راسره ښه بدرګه کوئ. دا د هغه چیغه ده په دې چیغې سره باندې هغه روح ارامه سي. لر او بر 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 لر او بر. زه به یو نظم وایم زه به یو باید وایم هغې نه وروسته به یو نظم وایم تاسو ته چې غږ د ازادۍ پر جهان خور کړ چې غږ د ازادۍ پر جهان خور کړ د امان هغې نارې ته مې سلام دی. دا نظم تاسو ټولو مسافرو ته ډالۍ چې تا ته پکار دی چې سجدې وشي خو بیا به کافر شم بیا به خدای خفه شي که زه خفه شم بلا راپسې خو پکار نه ده چې لالی خفه شي. تا ته
په کار ده چې سجدې وشي خو بیا به کافر شم بیا به خدای خفه شي که زه خفه شم بلا راپسې خو په کار نه ده چې لالی خفه شي زه په ځان هر ډول سختي منمه ستا په زیرک افغان لیدلی نه شم ما ته مې اوښکې د مورکۍ یادوي زه پر ټیکه باران لیدلی نه شم زه په ځان هر ډول سختي منمه ستا په سیرخ افغان لیدلی نه شم ما ته مې اوښکې د مورکۍ یادوي زه پر ښیښه باران لیدلی نه شم او دا باید تاسو ټولو مسافرو ته ډالۍ چې مسافري ده ولا سخته هم ده مسافري ده ولا سخته هم ده خو زه هم تا پالم هم کور پالمه ما سرکشي له کاره نه ده کړې خویندې پالمه کشر ورور پالمه مسافری دا ولا سخت هم دا خو زه هم تا پالم هم کور پالمه ما سرکشي له کاره نه ده کړې خویندې پالمه کشر ورور پالمه ښه زه پرېږده مړې خپل حال ووایه زما او ستا جنجال به چېرته رسي له لیونو نه خو لا اوس بتر یو خوایا دغه حال به چېرته رسي زما د سترګو د رڼا لامله ای له جنته راوتلې هورې خدای خبر زه به دې لایق شم که نه ای مبارک ای سپېڅلې هورې زه د درد ډېرو تجربې لرمه ټولو شهیدانو ته ډالۍ چې زه د درد ډېرې تجربې لرمه دا ځکه پلار پاتې یتیم زه لکه تور سیند چې راوړی یم زه د درد ډېرې تجربې لرمه دا ځکه ستا غم ته پیاوړی یم زه ماشومتوب کې له پلار پاتې یتیم زه لکه تور سیند چې راوړی یم زما لپاره هېڅ خفګان ونه کړی زه کور کې غر د دعاګانو لرم ما ته مې ناسته د سپین سر یادې لاس یې په سر د دعاګانو لرم زما لپاره سردار لالا زما لپاره هېڅ خفګان ونه کړی زه کور کې غر د دعاګانو لرم ما ته مې ناسته د سپین سر یادې لاس یې په سر د دعاګانو لرم کله ناهیلی شمه وژاړمه کله په دې خبره زړه راغټ کړم کله د خدای مهرباني او رضا وغواړم ووایم دغه لنډۍ دا به د پاک الله رضا وه چې دې ښایسته کړې زه یې ویان در باندې کړم ډېره مننه